وخت مونږ دغه په بیس باندې مطلب دغه ډې په بیس باندې دا ډایریکټ نارملی چې ون ټیبل به سلیکټو سلیکټ کیدا دغه په بیس اې ډې په بیس باندې چې مونږ دا ور سره سلیکټو دا سرچ کیدا اوس کمپلیټ ټیبل کې دی یو سپیسیفیک ویلیو په بیس باندې زه چې کړای شم سرچینګ کړای شم فار ایگزامپل دلته مو دا چې کوم دا هیډینګ نه دا مو کاپی کړو دلته مو پیس کړلو زه دلته دا پروډکټ اې ډې په بیس باندې پروډکټ نیم سرچ کوم وخت پکې مونږ به چې کړلو مکمل سیل ولا چې کوم کالم دا بم پکې اګنور کال اوس پکې نه اګنور کوو دلته به زولې کوم وی لوک اپ وی لوک اپ اصل کې مونږ سره ورټیکلی دا ویلیو لوک اپ پوشي اغه نه بعد شورت ویلیو میلاو شي او پهله ویلیو ورته میلاو شي اغه ویلیو نه بعد مو سره ریزلټ راولي دلته به زت شیر کوم دا لوک اپ ویلیو بولا ور کوم کاما مو سره چې دا کوم ټیبل دې زبه دا کمپلیټ ټیبل ور کوم چې دا سومرن ټیبل دې دا ټیبل مو ولا ور کړلو کاما دغه نه بعد مو سره چې غوړي کالم انډیکس غوړي دا مو سره پہلا کالم دی دا مو سره سیکنډ دی دلته بز شی ولي کم سیکنډ بو ولي کم ایگزیکټ میچ ته پر مو شی ولي کلو زیرو مو ولي کلو خو په دغه کې دا هو ټیک شو چې مو سره په دغه باندې شی وشو چې زه دلته یو نمبر ور کم فور ایگزامپل دلته مو 8 ور کړو انټر مکړلو په 8 باندې چې کومه ډیټ دا مو سره په سیکنډ نمبر کالم کې ډیټ را وستا اولنې خبره دا چې دا ټاپ ټو باټم سرچینګ کې کما مثال مثال په تور باندې تو ته زه دغه نه دغه اې ډې په بیس باندې دا چې را وباسم دا سیل را وباسم خو لاندې کابل پرنټر وی زه دا نه غواړم زه دا غواړم دا پرنټر نو دلته تو سره چې یو پیر ورته پرنټر روشي تو سره نیکسټ کوم ویلیو نیکسټ ویلیو سره نه راولي مطلب دا سی پکې نه پوسیبل چې زه دا سرچینګ پر ریورس آرډر کې شوري کوم دا که دغه مخه شوري کړلو مو نو دا به مو سره راشي کنه دا په دغه کې نه پوسیبل ریورس آرډر کې دا تاسو سره مطلب دا چې موږ سره لوور نه سٹارټ شي هایر طرف ته په یو سیریز کې بل خبره دا چې په دغه کې دا مسالم دا چې په دغه ویلیو کې چې کوم سرچینګ کیږي دا په لوک اپ کې مو خپل ته مو ذهن نه وته چې فور ایگزامپل دلته مو سره ویلیو مو ری ارینج دا ارینجمنت مې چیک کړلو دا مې خراب کړلو دا 10-11 مره مخ کړل په 3-4 باندې نو دا به تاسو سره بیا به مې سره سرچینګ نه کی مطلب چې ارینج کی سره ویلیو نه وی بیا به سره سرچینګ نه کیږي ویلیو به کې پراته یي خو ویلیو بنا فایند اوټ کوي دا پکې یو بل ډرابیک ته بل دا چې دلته کا فور ایگزامپل زه وونم چې زه چی شي په بیس باندې زه دغه په بیس باندې د کوم پروډکټ اې ډي د درې وړه پروډکټ دوزه کې راو باسم دلته مو چې کړو دا مو کاپی کړلو دا مو کاپی کړلو دلته مو پیس کړلو فور ایگزامپل د چی شي په بیس باندې خدل ته مو سی لګالې نه بز چې کوم اې ډي به کوم دا دغه اې ډي په بیس باندې زه چې کوم زه سرچینګ کوم چې شي کې په دغه ځای کې فور ایگزامپل دلته دا پروډکټ نیم په بیس باندې اې ډي ګورو چې آیا د پروډکټ نیم په بیس باندې اې ډي موږ سره راوځي کنه راوځي دلته بز چې کوم دلته بز یوز کوم وی لوک اپ وی لوک اپ کې بز چې ور کوم دا لوک اپ ویلی به ور کوم کاما دا کمپلیټ چې کوم ټیبل دی دا ټیبل بز ور کوم دغه نه بعد کومه او زه چې دا چې سرچ کوم دا مو سره څویم نمبر کالم کې دی دا په فرست نمبر کالم کې ایگزیکټ دلته بس دا ور کوم انټر مکړو ان ای فار ایگزامپل دلته مو چې وکړلو دلته مو ولي کړو چې ماوس انټر مکړلو خ دلته بس دا پروډکټ اې ډي کوم دا بس چې کوم دا بس کوم پروډکټ اې ډي او دلته چې په دا ټیبل کې کوم دا بم زه چې کوم پروډکټ اې ډي بیا یې کار ونه کړلو اټ مین چې دا په ریورس آرډر کې دلته دام کار نه کی مطلب دا چې ته په شکومې پیلا کالم نه تیر شلو په دغه کې دا سرچینګ نه کی یو خو په کې دا مسله راوله چې لاندې مخبره سرچینګ نه کی دویم دا چې لیفت سایډ ته سرچینګ ده نه کی دا په کې یو بل پرابلم شولو خې دغه نه علاوه فور ایگزامپل په دغه کې زه چې کوم زه دا سیل مطلب د دغه پروډکټ په بیس باندې دلته سیل راولم نو ګورم چې دا مو سره راوځي کنه راوځي دلته فور ایگزامپل مو چې استعمال کړو وی لوک اپ فارمولا کې دلته ما پروډکټ نیم ورکړلو کومه پروډکټ نیم نه بعد مزه چې وکم مونږ چې غوړي کمپلیټ ټیبل را نه غوړي زه به دا ټیبل پکې ورکم دا کمپلیټ ټیبل مپ کې ورکړلو کومه مو سره دا چې کوم سیل د بسویم نمبر کالم کې دی کالم دا مو سره نمبر دی 393 کوم دا بز شي کوم ایگزیکټ میچ ته پوره انټر مکړلو په ټیکسچوال ډیټا باندې کار نه کی کدا بدل ته بیا چکو فار ایگزامپل دلته مو یو اې ډي ولي کله 6 یا 4 دلته زه ګورم چې په دا باندې دا مو سره سرچینګ کی کنه وی لوک اپ کې مو دا ویلی ویر کړل کاما دا کمپلیټ رینج مو ویر کړلو
او ما سره دغه سویم نمبر کالم ده د سیل والا دا 3 ده او دلته ما 0 کړلو انټر ما کړلو نو ایت مین چې دا می موږ سره په چشي باندې په ټیکسچوال ډیټا باندې سرچینګ نکی په دغه کې بل ډرابیک شې شولو چې ته به صرف او صرف دا تو سره په نیومریکل ډیټا باندې بیر سره تو سره دا سرچینګ کی ځکه چې دلته نه موږ دوا پیر سرچینګ وکړلو یو خدای چې ریورس سرچینګ نکی مطلب د ټیکس نه نیومریک ډیټا نشي راوخکای بل دا چې دلته د ټیکسچوال ډیټا په بیس باندې ته شي کی پریډکشن نشي کړی ډیټا تو سره نه راووبوسی خدا په وی لوک اپ کې موږ سره دا مسلې راغلي اوس په دغه ټولو مسلو کې چې څومره پرابلم راغلو ګوره زه د دغه سیټ نه دغه سیټ ته سرچینګ نشم کړی زه د لون دی مخه سرچینګ بره نشم کړی زه فور ایگزامپل یو سپیسیفیک پروډکټ په بیس باندې دا ویلیو نشم راوخکای یا دغه ویلیو په بیس دا نشم راوخکای دغه ویلیو په بیس دا نشم راوخکای دا څومره پرابلم هم چې په کیرال ګورو چې دا موږ سره ایکس لوک اپ فارمولا کې دا پرابلم الیمینیټ کیږي دا ختميږي کنه ختميږي میکزیمم تقریبا چې 90% بلکې 100% چې څومره پرابلم زمي موږ سره په دغه دریو فارمولاس کې راغلي دا ټول موږ سره الیمینیټ کړي بل دلته چې کوم نمبر او پیرامیټرز دي ګوره موږ سره کدا وکسو د لوک اپ د لوک اپ په نسبت باندې د ایچ لوک اپ او د وی لوک اپ چې کوم پیرامیټر دي مله په د فنکشن باډي کې د نن اچ کومي ویلیو وي دا د لوک اپ نه زیاتې لوک اپ په دوو ویلیو باندې کار کړلو په دا موږ سره په څلورو ویلیو باندې کار کی ایچ لوک اپ او وی لوک اپ کوم چې موږ سره ایکس لوک اپ ته دغه نام ایکس ته نور پیرامیټر غواړي بل دا چې آی موږ سره په مطلب په یو داسي چې زګ فور ایگزامپل مو سره دلته ډیټا سټوډنټ ډیټا دا په سټوډنټ ډیټا کې زه غواړم چې مو سره عبدل په بیس باندې فور ایگزامپل یو نام عبدل احد عبدل ناصر عبدل احمد اوس دغه کې زین چې دا پیل ټکی چې کوم دی دا اده مو سره په کې میچ شي ورستو چې په سیار شي په دغه کې زه لاندې مخه سرچ کم کبره مخه سرچ کم اوس پورا نام از نه ور کوم مطلب پیټرن ور کوم په پیټرن باندې سرچینګ باندې تا چې کمپلیټ ور کوم په لیفت رائټ نان د مخ باندې مخ سرچ نه کی بس یې بره مخ را شوري شي په کوم ځای ورته ملو شي خپل نیکسټ ویلیو ته نه وخی نو دا څومره پرابلم چې دا ګوروج نه موږ سره په ایکس لوک باندې الیمینیټ کیږي کنه الیمینیټ کیږي ختميږي کنه ختميږي د موږ سره د وی لوک په ولا